سهار او بجی او دیرش دقیقی دولی سیختان تالا پا سپیسیل نام در شرق تلویزیون در نولی دونکو سلامون او نیکی حیلی میومنه سهار مو بخیر پا دیگه چه در خوشالون دک سهار مو پیل کردی وی دوستانو سهار با مدالا تالا پا عبادات پیل کردی وی دوستانو بیا با خپلو دندو تطرلی هستی او فکر کن در مکاتب امتیانون هم خلاص شدی طولو در برای او پا حیلی او پا دیگه چه دولسم نه فارغ شوی نو کوکه چی کورسونه تعقیب کی پونتونونه وای بل دا دوستانو چې ژمه ده نو کوشش داو کی چې په دغه ژمه کې د حق به وصلو هیوادوالو لاسنیوي وکي کم چې ډیر زیات ارتیا لري تاسو مرسته ته موږ څکو موږ ځنې وخت هغه خپل خپلوان ته سره مرسته کوو چې د اقل هغه ورته اړم ندی د صرف د نوم لپاره رازی او وزو واټونو کې وګورو خپل گاونډیانو وګورو چې وضعیت کې دي ځکه ژمی ده او سږکال ژمی واقعیت ډېر تریخ ژمی ده هوا ډېره سړه ده ډېر زیات یخنی ده موږ تاسو که په یو واسکټ یا په یو جمپر کې ګرځو نو چې کله یخ شي پټو په ځان ده هغه کسان چې مثلا کور کې سرپناه نه لري هغوی به څه کوي رازی دغه احساس ځان کې پیدا کو دغه هم زموږ د کورنۍ غړي دي دغه هم زموږ د وجود غړي دي باید له دوی سره مرسته وکړو چې څومره زموږ په توانې کې اگر که زموږ په بوس کې دا نه وي چې مرسته وکړو یو شفقت خو پې کولی شو د اقل ټکول رټول خو نه کوو که نه ځینې خلک ګورم رټل کوي یو خواته بل خواته څوک ټیله کوي دا دا د انسانیت نه بیخي وسنکی پډیش فقط سره پوی کوي نو هله می دادا شه زمیشم دا خبر کوم باید پاملن ورته ډیر وشي تخنیکی همکاران می عبدالستار همدر ته السلام علیکم زه او سید مختار ساده او ګران همکار می دعا جان هم را سره ده سر بخیر ډیر مننه نن د زمانم لګ دسی بند بند واغستو پیجی کې ویلې مالک لکه ډیره موده دې نه کتلې نه درا ته زما نه نه خیر کتلې خو زه خو دفتر کې را ورځ یو بلګور کنه خیر نو مې د دې د لپاره سه په جدا جدا اوسه چې دعا او جان به درته خیر کارش چې و دې زما احترام دونه ډیره زیاته مننه حضرت مونږ کتن کو سلامونه مې ومنه په دې لرو غو جوړ سه یو خیسه صاحب مو په لکړې اوسي نن سر خبرونه د ازو دوزدي فهمه کمی ستاسو درنه شو پارت حاضر استو په دې له خبرونه تر پای شی وو پر زمون کتن کې پات شي خوشبخت انا زمینه هم تیر شوی په دې له نو چې په خونو رو سره ډیره مننه په دې له چې په خونو رو سره بریالي شي او راتلون کې رخصتیان خلا لگی دی خو کدری میشه رخصتیان که چیر سفر تم لاش یا چکر تلاش یا خوان لری خو دا غلص روزی فکر کم اوای خدا فکر نکم چی سوک چیر تاو لاش زی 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 خو بازی بازی زی دا کما هنده خوی سوگم چیر تنا زی زگا چی رخصتیان کمی دی نو کوشش کې په دغه کې نو ستړیا را فکه یغه درې مې شروع ستیا نه سکه ملره به پخې کې چا کاری وخه بالکل قدر مونږ کتون کو نو خبرونه کې نن مل هم لرو موضوع هم ستدا چې په نن خبرونه کې مو موضوع ستاسو لپاره څه ټاکلې دا به تاسو حق مې سي ډېر مننه نه دوا جانې تاسو ته نن په خیر خلاص ولا کې شي بالکل تبریک دی تاسو به خې درس نه ویلې یو ورځ مستا پلاس کې کتابونه کتاب پر حال دوستانو تاسو ګورې چې په ورستیو کې د کلدار او افغانۍ بندیدل په لکه کلدارې بند شوې افغانۍ بیرته مراوت شوې خ د زموږ ملي هویت د مونږ په ویاړو مونږ خوشاله یو نن مو په خبرونه کې موضوع ټاکلې د نرخونو لوړوالی ځکه چې په دې ورستیو کې هر څه چې ګورې هغه دغه باندې رغ پورته شوی دی نه چې مخکې که 50 کلدار وي اوس 50 افغانۍ اخلي دنه چې 50 افغانۍ اخلي نو دوی 50 سره دی چې په بعض ځینو کې خاروالۍ دوی ته نرخنامې هم ورکړې دي خو بیا متاسفانه چې دوی په عمل نه کوي که ته ورته ووایې چې خاروالۍ تاسو ته نرخنامه درکړې دا نرخنامه وګوره حتی دوی په دغه نه کې خاروالۍ ته خبر ورکوي یا ورته ووایه نو هیله مې دا ده چې په دغې باندې باید ډېر غور وشي دا به ډېر مشکلات خلکو ته زیږي او همدا اوس هم خلکو ته مشکلات پیدا کړي دي که د چرګ غوښه دوی مخکې 400 یا 200 کال 200 کالداري خرڅولی اوس دوی 200 افغانۍ خرڅوي اگر چې خاروالۍ ورته فکر کوم نرخنامه ورکړي یو سل شل افغانۍ دوی ته لیکلي دوی اوس هم
پی دغه نه کی ماغه د کالر په فکر کې دي ماغه دوه جن ماغه 200 افغانۍ اخلي بالکل نو درې سو کلدار به مخ کې دوی یو چرک فکر کوم خرڅو اوس په درې سو نه بار کې په 300 در باندې خرڅي دا اوس غټه بد خدای 13 ورځ پریکشه کې کین وسم د ستامې د چاوک نه تر دفتره پورې یعنی زه همیشه راتلم کله مې چې ورته سلګونه افغانۍ ورکړې دوه نه 500 افغانۍ واخیستې نو ما ترې پوښتنه وکړه مروره تا مخکې څو اخیستلې څو کلدار دی اخیستې 500 خو ته 15 نه 1.5 اخله نو ته خو مکمل سر په سر وای دا خو یوازې ما دا کار نه دی کړی هلته دا شی چې شو کورته شو خبره دا ده حکیمي صاحب په بخنې سره چې ستا خبره مې هم ونیوله په ډېرې ځینو کې که 15 شي یا 15 شي بیا وایي چې 15 روپۍ خو نشته ماته نشته زه خو دا خو بیا هغه 15 نه ورته تېرېږو وایي زه خیر ده چې غریب ده هوا سړه ده دوی چې دومره کار کوي د 15 دا چې مونږ هر چا ته داسې 15 افغانۍ پرېږدو نو دا به مشکلات مونږ ته ایجاد شي او هغوی به په قانون باندې عمل نه کوي دوستانو را سره په خبرونه کې میلمه هم شته همدغه موضوع باندې به نن بحث کوو عبدالله سهاک ژورنالیست ټولنیز فعال سهار مو بخیر سهاک صاحب بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته سلامونه لیدونکو ته د ټولو سهار په خیر ډیر مننه مننه سهاک صاحب کورودان چې راغلی خبرونه ته وخت مو راکو دوستانو ژورنالیستان او ټولنیز فعالان ځکه په دغه موضوعاتو کې ډېر ښکیل دي چې اوس مونږ یو ګرځو ګورو د خلکو درد راخلو پوهېږو نو هم غوښتل چې سهاک صاحب مونږ سره یې ځکه دیم په ښار کې ګرځي بیا څه نه دوی لږ د ښار نه وراخوا ژوند کوي د هغې په حالاتو پوه شو په بېسودو کې څه رقم دی مثلا په نورو ولسوالیګانو کې همدغسې په همدې موضوعګانو به خبرې کوو سهاک صاحب راشو په دې ته چې په دې وروستیو کې چې کلدارې بند شوې افغانۍ مروج شوې نرخونه پورته لاړل د دې دلیل څه کېدای شي یقینا کله چې دغه د کلدارو بندښت سره ډېر هیوادوالو هڅې وکړلې ډېرو قربانیانې ورکړلې هغوی چې ډېره یو څه سرمایه په کور کې درلودله هغه یې راوړله د نیمې نه په ډېره کمه اندازه په درې مهیسه باندې هغه تبادله کړلې د هغې په بدل کې افغانۍ واخیستلې هغه تاوان هم دوی ومنه بیا چې کله اوس وخت کې د نرخونو جګېدل یوازینی علت زه دا ویلی شم چې باید دته یو داسې یو پلان جوړ شوی وای چې مخکې له دې چې افغانۍ رایجې شي ځکه د افغانیو د کلدارو تر منځ ډېر پراخ واټن و چې زر کال د افغانیو نه 2000 کلدارې جوړېدلې نو دا په هغه صورت کې به د خلکو ته تاوان نه پېښېده چې کله سر په سر وی لکه زر کلدارې او زر افغانۍ فرق نه کوو چې د لسو کلدارو په ځای لس افغانۍ ورکې خو کله چې په ټولنه کې غربت او فقر زیاتېږي او بیا د افغانیو په برخه کې داسې مشکلات رامنځته کېږي نو په ټولنه کې مشکلات شته دا علت یې دغه ده چې دوی تر منځ واټن زیات ده یوازې د نوم لپاره چارواکو کوشش وکړي چې دغه افغانۍ رایج کړي او سمه اوس هغه پالنه تینه نه کوي چې د دوی یقینا دوی چې تقریبا یو کال دوی داسې یو طرح دوی جوړه کړې وه چې دغه طرح په اساس باندې دوی د ذهنیتونه جوړ کړی وی ذهنیتونه جوړ کړی په تدریجي ډول باندې دکانداران پوه کړی وی په تدریجي ډول باندې نور خلک پوه کړی وی نه یوازې چې چارواکي بلکې موږ او تاسې یا د ټولنې هر وګړی په دې مکلف ده چې د ځان نه اصلاح شروع کړي په نورو برخو کې موږ وایو چې د ځان اصلاح د ټولنې اصلاح ده اوس لاره کې مې ملګري سره خبرې کولې موږ ویلې که یو د ټولنې یو کس د بل ته اړتیا لري لکه اوس بټیکوټ مثال مې ورکړ بټیکوټ نه یو کس مالټې راوړي اوس وخت کې د بټیکوټ مالټې هم ډېر مشهورې دي نو یو کس یې راوړي فرض مثال د مثال په ډول 60 افغانۍ دوی یو من میاری ریټ نرخ حساب شي دوی چې کله راځي دوی خو دغه مالټې په همدې خاطر خرڅوي چې د ژوند نور ضروریات رفع کړي د دوی نور پر خو دا چې کله مالټې خرڅوي هلته چې دا پې غوړي اخلي یا اوړه پې اخلي غوړي پاته 900 افغانۍ باندې دا اخلي هلته چې دا غیر ریټ ته ګوري دا مجبوره ده چې خپلې مالټې قیمته خرڅې کړي تر څو د غوړو پیسې برابرې کی بل اساسي مشکل زموږ په دکاندارانو کې دا ده چې دوی کله څو میاشتې مخکې مواد راوړي خوراکي توکي دوی په خپلو ګودامونو کې ځای پر ځای کړي ځای پر ځای کړي کله چې لاره بند شي یا بندر بند شي دوی هغه بندر بهانه کوي چې لاره بند ده یا ریټونه پورته شوي دي ډالر بهانه کوي عام خلکو ته خو دوی داسې فکر نه کوي چې دغه کم مواد موږ راوړي دي فرض مثال
د فرنیچر والا د غمیز راوړی ده د خو یو کال مخکې راوړی ده هغې وخت کې لاره بنده نه وه دا چې په کوم نرخ راوړی په هماغه نرخ یې خرڅ کړه اوس دې چې کوم مواد را روان دي کوم میزونه دي چوکۍ دي یا په نورو برخو کې غوړې دي اوړه دي بندر بند ده چې بیرته دې کله راوړل دغه ټول مصرف دې وسنجوه هغه مصرف په دې باندې واچوه مشکلات یو معیاري نرخ او داسې نرخ چې ولس په عذاب نه شي انتخابي شي مشکلات دلته دا ده چې موږ همیشه دغه هیڅ ځان کې نه پیدا کوو که نه موږ وایو که چیرته په دغې څه کې موږ ته دیرش ګټه پاتې کیږي او اوس شپېته پاتې کیږي ولې باید شپېته ګټه ونه کړم دلته ځان سره دا فکر نه کوو چې عام ولس به څه کوي دا نور خلک به څه کوي دا چې څوک توانایي نه لري یعنی په فعلي وخت کې ټول توکي چې په ښار کې خرڅېږي د ټولو نرخونه پورته شوي دي یعنی داسې څه به نه وي چې د هغې حاکمي صاحب یوه بله ستونزه چې ده اوس چې لاره کې راتلم د سلیمانۍ ته لاړم د ویښتان مې اصلاح کول نو دوی ویلې چې دغه مونږ ته د ښاروال او ښاروالۍ له خوا نه بېله نرخنامه راکړل شوې ده د والي صاحب له خوا نه بېله نرخنامه راکړل شوې ده د چارواکو په برخه کې هم دوی هماهنګي سره نه لري د ده په وینا چې د والي صاحب کومه نرخنامه چې ده د کې یوازې دېرش افغانۍ مونږ ته لیکل شوي دي چې د یو نارینه ویښتان تاسو جوړوي نو د دېرش افغانیو په بدل کې ښاروالۍ پنځوس افغانۍ لګولې ده د دوی تر منځ هماهنګي همداسې خوراک فروشیو کې که د لوبیایي د غوړوي د وړو یا د نورو برخو هغه چې ضروریات دي دوی والي صاحب ورته یوه نرخنامه ورکړې ده او ښاروالۍ ورته بله نرخنامه ورکړې ده هغه مخکې مې چې یادونه وکړه چې یو سیستم مطابق او د یو طرحې مطابق که چېرته د افغانیو رایجولو کمپاین په لاره اچول شوی وی نو دغه ستونزه به نه وه ښاروال صاحب به د والي صاحب سره ښاروالۍ به د ولایت مقام سره دوی به خپل هماهنګه وو او ولس ته به دغه ستونزه نه وي دکاندارانو په همدغې مشکل کې بندي ځکه دوه نرخنامې ورکړل شوي دي هغوی نرخنامې ته دواجانې بعضې هټېوال بعض دکانداران هم زه په بعضې مواردو کې ملامتوم ځکه که تا ته دولت کومه نرخنامه درکوي که هغې کې ستا تاوان یې رښتیا هم سل په سلو کې تاوان یې ته ولې خپل بیا د هغې دفاع نشي کولی باید ته خپل هغه کوم بل چې تا اخیستی هغه خو درسره شته او که نه داسې نه او ته د خپل د ځان نه ذاته نرخ ټاکې ما تا ته مخکې ویلې چې ما سره زما په موبایل کې د ښاروالۍ چې امنیت قومندان ولایتي شورا ولایت دا ټولو په امضاګانې کړي دي او نرخنامه یې ورکړې مګر متاسفانه په ماغې نرخنامه هم دا نن هم د عمل نه کیږي نه دی شوی زه وایم نه دی شوی زما د سترګو لیدلی حال دی چې حتی ما ورته ویلی دي چې دا ستاسو نرخنامه نه دی منلی یو سل شل او دوه سوه اتیا افغانۍ فرق کوي بالکل که نه یو مظلوم به وسه کیږي نه کیږي هیڅ نه کیږي ځکه چې دا مش دلته سهاک صاحب رابه شو دې ته دغه پړه تاسو د نرخونو د جګولو په دولت تجار که په دوکاندار دغه ټولې برخې ملامت دي کوم کسان دې چې یاد کړل ولس دولت او تجار ځکه چې ولس خپله دغه د هغه خوراکي توکي لکه چې موږ یې چې تولیدوو البته ولس نه البته زموږ مطلب د ولایتي ادارې څخه و ولایتي اداره خو ملامت ده ځکه چې یو دوی باید یو طرحه او پلان درلودلی تر څو ما مخکې ملګرو سره ځینو بحثونو کې چې خپله کینو هغه وایو چې چارواکو نه مخکې کالار استعمالولی نه یو استعمال نه باید راتلونکي کې استعمال کی ځکه دوی ټول کاروبارونه په نورو آثارو لکه ډالرو باندې دوی کاروبارونه ترسره کېدل افغانیو ته په کم لاسرسی عام ولس خپله ټوله راکړه ورکړه په کالدارو کول او خپل ژوند ضروریات یې رفع کول اوس چې د کالدارو په بندښت کې هم د ولایتي ادارې یو څو فیصده که برخه اخیستې ده تقریبا اکثریت ولس د دې هم یې قرباني ورکړې ده هم یې ده ته زړه ښه کړی ده چې تاوان په ځان ومني او دغه ملي هویت د ده کې برخه واخلي خو دغه ټول برخې ملامت دي که موږ تجار ملامتوو تجار به یوازې په وړو غوړیو او په نورو کې ملامت کو خو زموږ عام ولس چې کله دغه نور راکړه ورکړه کوي لکه اوس فرض مثال په سبزیجاتو کې یو کس ته پالک کرلی دي راوړي په بازار کې خرڅوي دغه پالک ګېډۍ موږ په لس کالدارې اخیستله دغه راوړي په لس افغانۍ خرڅوي اوس د کې نه ولایت مقام ملامت ده نه تجار ملامت ده خپله دغه کس ملامت ده دا چې دغه د پالکو ګېډۍ دا پلس افغانۍ خرڅوي نو مجبوره ده چې غټ سټور والا غټ دکاندار ده باندې وړې قیمته خرڅ کړي بله نو چې کله اصلاح د ځان نه شروع کړو زه یو دکاندار یم فرض مثال
یو توکه ماته راځي که یو افغانۍ په کزګټه ما بینځه افغانۍ ماته راځي شپږ افغانۍ ورکوم د شپږ افغانۍ دي نو څلور افغانۍ چې زغه کس ته ورکم خوشاله ده هغه کس ته فرض مثال ته دکانداري ته چې ماته ګوري ته خپل کم توکه چې خرڅې تا هغې کې لس افغانۍ پنځه لس نه اخلي شل نه اخلي اما قلص یا یولس اخلي نو اصلاح رامنځته کیږي دا چې موږ دکاندار خوراکي توکو پلورونکی پړه په تجار اچي تجار په چارواکو اچي په دې نه کیږي ها ماهنګي پکار ده او اصلاح د ځان نه پکار ده که هغه تجاري که دو تجارانی که څو تجاران یو ځای کیږي هغوی باید خپل توکي په هماغه معلوم نرخ اوس د ګازو په بیه کې د تجارت خونې سوداګري خونې په کابل کې اعلان وکړ چې عمده ګاز چې پلورل کیږي په دوه پنځوس افغانۍ باندې به پلورل کیږي چې تجاران به واخلي اوس که تجاران واخیسته دا په تدریجي ډول که ماته رارسیږي باید اته افغانۍ زیاتوالی وکړي نو په شپېته افغانۍ چې کله ګاز زه را ونیسم وایخلم ام به زه خوشحاله ام به دکاندار خوشحاله دکاندار به پکې دوه درې افغانۍ ګټلې مې نو د هغه بره نه چې دغه سیستم را جوړ شي نو دغه مشکل به حل شي مشکل دلته دا دی چې یعنی خیر موږ خپله هم تر یو اندازې پورې ملامت یو خو دلته پخوا چې ول خلکو ټولو په کلدارو باندې کار کول اوس چې کله صرف ته مرضي هغه کلدارو هغه په درې برخې تقسیم شو په درېیمه برخه په څلور برخو تقسیم شو نو د بېچاره دته په کپزرو کې پاتې شي نو دوه سوه درې سوه روپۍ پاتې کېږي په درې سوه روپو دته یو یو ټیم غوړیم څوک نه ورکوي دوی مجبوره ده چې بېرته دوی شکایت کوي چې مشکل ستونزه نه حل کیږي دا هغه داسې که نه خبره دلته دا ده د ګازو خبره تاسو وکړه تېره ورځ کابل کې هم تقریبا ګاز سل افغانۍ ته ختلې وه چې کابل هوا په دوس وخت کې ډیر یخ ده او ډیر غربت پکې زیات ده چیرې که موږ بخاری یا چری کارو نو هغې کې مجبوری موږ لرګي استفاده کوو لرګو ته زموږ وسه نه کیږي همداسې که ګاز استعمالو نو ګازو ته خو بیخي زموږ وسه نه کیږي دلته بیا هم عام ولس تر خپو لاندې شو نو خبره دا ده چې دغې دې ته د حل لاره مهمه ده چې باید د حل لاره ورته ولټول شي دولت ته مهنګي وکړي تجارانه مهنګي وکړي تر څو دغه نرخونه را کنټرول شي پر او په څه باندې چې دکانداران دي دکانداران باید عمل وکړي هغه نرخنامې چې ورته ورکوي باید پرې عمل وکړي دولت هم فکر نه کوم چې دومره ناجایز وو چې تا به یو شی اخیستی په سل روپۍ هغه درته چې نه ته به جدي په پنځوس روپۍ خرڅوې فکر نه کوم چې دومره ظلم زیاتی وکړي او هغوی ټول د اصنافو برخه دوی لري دوی ټول هغه توکي چې کوي او فکر کوم همدغه برخه د اصنافو ده چې نرخونه معلومي او نو دوی دغه نرخونه د یو سیز دغه د پیاله کې فرض کو د دغه شل افغانۍ نرخي نو دا خو دوی لس کولی نه شي نو که دولت درته د دیر نرخ شل افغانۍ وایي خو ته یې په شل افغانۍ خرڅ که کنه هغه ستا تاوان ستا ګټه هم سنجولې د ولس ګټه هم سنجولې د تجار ګټه هم سنجولې د دولت ګټه هم سنجولې څلور خواوې هم دولت ته څوک نیوکه نه شي کولی تجار خپله ګټه کوي دکاندار خپله ګټه کوي ولس خپله ګټه کوي خو کله چې دولت تا ته د پیالې قیمت ویلی ده شل افغانۍ ته یې دیرش افغانۍ خرڅوې تجار هم خپله ګټه کوي زور یې ټول ولس ته ولس نه وځي بلې همداسې تېره ورځ په ښار کې دواجانې دغه لس لیټره غوړي چې دي مخکې خرڅېدل په یو زر پنځوس یا هم یولس سوه یا زره کلدارې متاسفانه اوس خرڅېږي په اته سوه افغانۍ په نهه سوه افغانۍ ګوره څومره فرق شو که نه نو اس اوس موږ هم نه پوهېږو چې شکایت څنګه وکړو غوښتنه له چا نه وکړو دکاندار ته ودرېږو چې وروره خیر دی تاسو لږ ګزاره وکړي د عام ولس سره تاسو هم د همدې خاورې بچیان استئ د همدې خاورې وګړي استئ خیر دی تاسو دا ګزاره وکړي هغوی پته درته وایم ځینې وخت که ته یو چا ته وویل شي ګوره د نرخنامې له مخې رکشوانان ته د لغمان اډې نه تر سیدامې چوکه پورې دوی ته شل دي که لس افغانۍ لیکلي مګر که تا ورته لس یا شل افغانۍ وویستلې نو په دې باوري اوسېږه که د کمیاو ماغزه صحیح نه مستقیم به سره جنګ هم کوي نو خبره دلته دا ده چې ځینې وخت موږ هم خپل ځان کې اصلاحات نه راولو بیا هم دولت په دې چارو کې دې لپاره زه ملامته بولم ځکه چې کنټرول باید ولري که یو ساحه کې یو منطقه کې دوی نرخنامه ورکړي باید په سوا لاړ شي د هغه ځي د خلکو نظر بېرته راواخلي
دغه زی د خلکو نظر واخلی چې په دغه ساحه کې مونږ دغه نرخنامه ورکړې او تاسو دغه زینه خریداری کوئ کم دکاندارانو کم کم شیان په دغه نرخ خرڅی که نه خرڅی خو مونږ راځو نرخنامه ورکو چې دا نرخنامه واخله وروره زه خدای په امان نور ته لاړو نور دغه دکاندار خبره ده لکه د دوه جانې د کابل د لاین خبره هر ډریور چې پر ریټ گیر کړی پر ریټ چې در سره څلور سوه در سره جوړ شو که په درې سوه چې د نرخونو برخه کې باید د ډریورانو یادونه دې وکړله ځینې دي کېنۍ چې کابله پورې ځو پل محمود خانه پورې دې رسوم تا نه څلور سوه افغانۍ اخلم هغه بل مې په پنځه سوه افغانۍ کېنولی ده ګوره هغې ته ورته ونه وایي چې ما نو دا دوکانداران هم دغسې دي وایي چې تا ته به دومره ورکوم خو بل چاته بل چاته په دې نرخ په دې اندازه نه ورکوم بله بله بالکل ساک صاحب راره به شو دې ته چې د دغې مشکل د حل لاره څه ده ولس د پاره څه پکار دی او دې وخت کې او د دولت د پاره څه پکار دی دې برخه کې مونږ څلور برخې یادې کړې تجار ولس او ولایت او دکاندار نو په دې برخه کې بیا ټول باید ونډه ولرو که هغه د رسنیو برخه ده رسنۍ باید د عامه پوهاوي په برخه کې داسې پروګرامونه په لاره واچوي چې هغه دې څلورو ته ذهنیت ورکړي تر څو ولس د دغه بحران نه وباسي دا نرخونو یو بحران ده علما ډېر ونډه لرلی شي چې په خطبو کې د جمعې ورځ د لمونځ نه مخکې دوی په خپلو خطبو کې دغه احتکار ورته وایي د اسلام له نظره دغه یو ناوړه کار ده دا چې د اسلام د دې په برخه کې احادیث راغلي دي د قرآن آیاتونه راغلي دي دا بیان کی نو فکر کوم دا به یو ډېره ښه حل لاره شي کم د پوهنتون استادان چې دي ځینې داسې دوکانداران دي چې هغوی زده کړې هم کوي نو کولی شي چې د استادانو له لارې نه مونږ په ټولنه کې بېلابېلې مدني ټولنې لرو دوی هم کولی شي چې داسې یو عامه پوهاوي نور کمپاینونه چې یو کمپاین ترسره شو چې کال لارې بندې شو افغانۍ راچولي اوس داسې یو کمپاین ترسره شي چې د دې په مقابل کې مونږ په دې وتوانېږو چې په نتیجه کې نرخونه کنټرول شي چې یو غریب سړی مخکې چې په کلدارو باندې یو شي ته وس رسېده اوس یې په افغانیو نه رسېږي نو باید دغه نرخونه کنټرول شي او د دوی لاسرسی ورته پیدا شي بله ستونزه دا ده چې زمونږ هغه مزدوري چې کموه مخکې پنځه سوه کلدارې اخیستل کېدله اوس ځینې دوه نیم سوه افغانۍ ورکوي ځینې درې سوه افغانۍ ورکوي زمونږ اصلي د ولس د ګټې او د پیسو د ګټلو سرچینه زمونږ مزدوري ده چې کله د مزدورۍ نه نرخ معلوم شي نو اوس که فرض مثال یو مزدور پنځه سوه افغانۍ اخلي نو هغه کولی شي چې دغه پیاله که یو پنځه افغانۍ زیاته وي خو هلته خو به مزدوري هم زیاته وي چې کله د مزدوري کمه وي او نرخ د بېلابېلو توکو زیات وي نو هغوی په دې نه توانېږي چې هغه توکي ته لاسرسی پیدا کړي نو دوی مجبوره دي دوی ته حل لارې هم نه دي معلومې چې څنګه خپل حق غواړي نو کولی شي چې د امام صاحبان بېلابېلې مدني ټولنې رسنۍ او دولت دوی باید داسې یو کمپاین په لاره واچوي تر څو ټولې خواوې هغه که تجار ده که دوکاندار ده که ولس ده او که دولت ده دولت باید خپله ځان کنټرول کړي تجار ته ووایي چې دغه توکی دې په دومره راوړی ده دوکاندار ته باید په دومره ورکړي دوکاندار ته باید وویل شي چې ته باید په دومره واخیستلی شي هغه ولس چې خپلو کې راکړه ورکړه لري لکه خپل کورنۍ تولید بازار کې خرڅوي هغوی ته یو ټاکلی نرخ وټاکي او چې په دې باندې تاسې راکړه ورکړه وکړئ او دغه سیز په دومره خرڅ کړئ او په دومره یې واخلئ نو په دې صورت کې مونږ کولای شو چې نرخونه کنټرول شي او بیا په دوامداره ډول باندې پر مخ لاړ شو که چېرته کنټرول نه شي بېلابېلې ستونزې به ولري اوس هم زموږ په ټولنه کې فقر د دې باعث ګرځېدلی ده چې نامني اوسي جنایي جرمونه زیات شي هدفي وژنې خلک مجبور دي چې پیسې پیدا کړي هغه که د هرې لارې نه وي نو که چېرته نرخونه کنټرول نه شي نو ډېرې بدې پایلې به ولري او ډېره سخت کار ده چې افغانۍ رایج شي اوس هم چې افغانۍ رایج کړلې نو ټولې خواوې د ټولنې هر وګړی دا دنده لري چې د نرخونو په کنټرول کې برخه واخلي او دغه مشکل حل کړي ډېره مننه دوستانو په دې هیله یو چې دغه خبرې مونږ کوو مونږ یې په ځان هم تطبیق کوو دی ته حاضر یو چې په ځان یې تطبیق کوو تاسو هم په ځان تطبیق کړئ دولت دې هم په ځان ته په دې نه کېږي چې دولتي چارواکي هلته ودرېږي او خلک دې تلاشي کړي چې ته سرکلدار افغانۍ شته که نه شته یو ځل دې ښار ته ووځي چې کوم نرخنامې ورکړي بېرته د دې کنټرول دې وکړي داسې دې نه پرېږدي شي کنټرول دې ور دې کې نرخنامه نور دې ته لاړ شي کنټرول دې پرې ولري ځکه دی وایي چې تطبیقوم زه نه وایم چې نه تطبیقوم قانون خو د چا خوا ته شو دا بیا دوی دغه نرخنامې نه تطبیقې لومړی زه تاسو ته وایم چې د
منډی تتر دی لغمان اډه پوری دغلطه چې کمی غوخه خرڅی کی دغلطه دوی نرخنامه بالکل په قطعی صورت په ځانه تطبیقی یعنی شل یو سل شل افغانی دوی ماغه 200 افغانی چې وای ماغه شوار دی ماغه تر اخره پوری دوی ده نو هیله مې دادا چې خاروالی په دغه باندې باید کنټرول پر خپل نرخنامو باندې دی کنټرول پیدا کی ډیره مننه سو اکسب چې خبرون تر اغله کور ودان مننه ژوندې اوسې الله تاسو مننه چې موږ ته مخ تر کور ودان مننه خپل ټول تخنیکی همکاران د جنتانه مننه او تر بیا مو چې درنه حضور ته حاضرېږو په لوی سختن تعالی مسپارم د یو سلوړ افغانستان په هیله فاتح رسمو نیکمرغه.